Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zain to sevrul Zishan Negar. Divakzama Udiye Port TCS Office Ambiri Kalake. TCS to sa sa ke samta facilities der kai. The wonder mino dalte ke dechi kim regional manager da agisar bo khabare kau. Dalte ke mushtara maujood da de Ambiri ke TCS Office kim regional manager da Muzahir bhai. Aga mushtara maujood da Muzahir bhai. Mulțumesc foarte mult pentru că ați abordat amândoi ce facilități vor căi, pentru că mă doresc foarte mult. Am mulțumit că îmi dăga viewers de sub de video căci, aghet tot ce voi tot ce pot TCS că să câte sunt facilități vor da provide căuie. Alhamdulillah, mulțumim TCS că ar câte sunt facilități sta, bal că de doi ce kim yo dag wala ji kim booking mujave ta ko agi muja pora pora doi ta zimawara vir ko chi da ba inshallah ji kim zoi ta kim address ta doi asta wunai bilkul ba gi address ta rasi ay to se tol pakistan ke matlab pakistan pa kone kone ta sara sawai shoyo inshallah arawal pakistan ta kharasi o agina ilawa ilawa international level nizam khamur sara shta da aga khamur kawai sho bala gata khabar da do chi muja de karak district pela chi kim pokarak ke office wo aga yo franchise wo aga agent sara wo نو اوس هغه خو چونکی کم نیرو غللا نو اوس مشت فیسیلیټیز جوت شاله غ خپل کوریر مشتر کړی دی کارک نه خپل ډیلی ډاګ مشتر سی انلاین اډر چا وی انلاین اډر چا کړی وی یا مثال چا ته چا شرستولی وی ټټینا د پېښور نه کوارټ نه کیمزونه هي نو ان شاء الله کرا چای پوره موږ خپل ریسیو کو ګوره دار ته وی اکثر لکه حال چې کیند په دې خبره باندې ډیر وتا هیزیټیشن کې شي چې مور شای ولا ژالا آیا ته بده مو کیم ټارګټ ته ان ډیسټریبیوشن کیما مقصود می ده کیمیت بل شنو ده ایس ابو دار سیجی یا بنر سیجی تو سے دیوالا ثبوت ور کوای شو دو دسا سے ایویڈنس ور کوای دا کیم کسٹمر وی چھ دا ہم ہر سیجی پل دویتا ا غینا الوا مج سر چ کیم ٹریکنگ نمبر وی تپو لگو اغا مش دویتا بقاعدہ رسید ویر کو مینول ہنے کمپیوٹرائز رسید وی نو اغا رسید من دے دویتا خپل ٹریکنگ نمبر وی اولا خو دوی خپل ٹریک کوای جی پو گوگل کی غینا الوا ک نشی ٹریک کوای مجا فل فیسیلیٹیز ویر کو مشتا دا بیار سی مجا بیا وی تا کا تای شو چ پو کیم بیک کی وی پو کیم بورای کی وی چی چی کی ہوی نو کیم زو کی ہئی اغا مجا دوی تا گورا مطلب دے خبر دا غدا تو سی یو شایل جوړه دا چاته مور لژنه دی وزوی تا چ سور سی خپل منزل منزل مقصود تر سدلا نہیں کرا آرا سی بدوی تا پتا لگی دا اس دیس تا ورا سدل دیس تا لول ای دیس تا لول نو مطلب دے خبر دا غدا چ بالکل دوی تا دا پتا لگی جے دے بڑائی تما چھ ولا دا تو دیزوی کے دا دی ٹائم دا ودارا سی جی ٹائمنگ رتا وشا یو چھ داسی نہیں کنا چھ مو یو شایل جوړه دا زمان سبوت تا ورا سی جی یا دا سی شارٹ ٹائم دا یوت کا ایا دا مو ورا سی جی خپل ٹائم تا ا بالکل اغه خپل ریٹ تی اغه خپل ایسو پیس دی چا غه مجه په اغه طریقہ منی استو وی تا نو اغه ارجنٹ کی شی نو ارجنٹ مجه تا استو وای شو 24 گھنٹے کې ها ال اقبال اوپن یونیورسٹی یا نور یونیورسٹیز اکثر چې کې می دی اغه دی په اسلام آباد کې یا لره لره دی کنه مجه رینګ نه خپل دی ان خوشال یونیورسٹی نه لوانو اکثر مړه لره دی اغه یونیورسٹی ته هلکه ډاکومنټس له جونی ویریفیکیشن دی پرا یا نور داسه ډاکومنټس ویریس چا دو ور لشی اغه دې پر هاتو څه خولیا تو ورکاو چې ریسه ورسې جی بالکل په ټایم باندې بالکل دا غینا علاوه مش سره ایچ سی پروسس خشتا دا او ای بی سی سی خشتا دا کولی چې سی مش سره اکاونټ تا نو اغه تا ورسې ریسیو شي نو 7 تر 10 دن کې اننه اننه په کم ټایم کې بیا مش تا غا ریټرن هکې نو دلته مو تر شي نو ز بیا کال وته وکو مونږ بیا ریسیو کې سمر ها سټوډنټس یو اینا علاوه چې سمر فارغ دي ګریجویټډ دي اغه په شارټ ټایم کې خپل چار کوونی دو غونډه دا غا ځا تو څه دا یو خوشخبری در کوم ا مو ز پرسنلی ته وایم چې مو نور کړه چې سمره ډیلیوري زرغلی دی مو سمره اکسسری دی د میډیا سره ریلیټډ دا غونډې مو ته په یو بل کوریر سرویس چې کیند په ایک ذریعہ سره سی خو فرست ټایم مو ته سی اس باندې راغلل مو ته د لمحه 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 مطلب دا چې شارټ ټایم باندې مو ته متکال ارتلال ارتاو بیا چې دا اډریس ته وشه او ډیر په سوکا طریقې سره مو ته رسیدل دا او ان علاوه د کیم دا ریجنل منیجر دا د خپل ډیر زبردست جانکای دا بالکل ته په کال باندې ته ای ته دا ار ټیم ته شي چې دې ټیم ته تر رسیدل کیم اډریس مو افس مو کیم لګا دا چې زه چې پرتل په لاره ارتلال لږه څه پته شو ام بیا تر او پاس ولا افس اډریس ته شو ام بیر کلیک بالکل لږه سایت ته دا د منابات مارکیټ ام بیر کلا اور مدرسہ چکی مغاٹ ایڈریس تے مجا مدرسے اپوزٹ سائیڈ بندے ہائی وے مندے امن آباد مطلب دا چے دے ہائی وے چ کیم اپوزٹ سائیڈ تا دے مدرسے تا محمد امن آباد مارکیٹ تے او دیکھو بالکل بس سٹاپ چ کیم دا
هغه بس سټاپ نه لږ کې مخکې ایمن چې بالکل غتا شو چې دا سر وکس ویلا باندې اوس بلې کلی ټی سی اس سرویس یا ټی سی اس افس وغیرہ دا امریکلا دا بلې کلی نه تاسو روشوي دستا او د ملګری سره چې په موبایل باندې کنټیک حق واشه هغه کنټیک نمبر سره خپل سکرین باندې کتا شو د شان مې درد وایو چې کله سم له وګتلو دلته کې دنه پیلا عمر دا لیدل چې پرایویټ کپڑے کې وغیرہ دې کې بولکا سه خاص یونیفارم وینا اګه سم وکتل تو سه مړه جوړې دلته پکې داسې متر وړه کې دلته بالکل مړه پروفیشنل انداز کې دلته کې یقین عمله دا وان پروفیشنل دی مخکې سرنګ سیستم وو اوس څه چینج راغل پکې او تو سره دا ها شارټ لیوته وایو چې کیمه کیمه ایریاز ته څه دا کور کوا شو دغه سندینګ او ریسیوینګ پروسس کې زیشان بھائی مننه چې تو سو دمره ټایم مشته رو بسال او دلته روغله لای مش خو چون کې اپیلا پو کرک کې صرف ایجنٹ پو نو اولتنه بو سامان وته روغال نو باغی تقسیم وال نو اوس چونګه ٹی سی ایس الریډی آر یو سړی ته پاتو چې دا یو برانډ دا او کرک کې خزرات پېښول او خاص کر کې دا چوکارا سایډ شول احمد آباد شول تخت نصرت شول دا چونګه ډېر بولډ لکې دی او د تعلیم حواله سره ډېر مخ کې دی نو هغه دی وجه دلته نه بوخه کمپلینټس کې دل چې دا سي سرویس دا ٹی سی ایس سرویس یې دلته روشي نو دلته پرووایډ شي نو موږ به په دې باندې ډېر خوښ یو نو هغه باندې به ٹی سی ایس کمپنیز خو په دې باندې وژه غدل او هغه مطابق کې پراپر یو منیجر سه برستول او سره زه چې خپل دلته دلته ٹی سی ایس تا نو متا د سه خواو شای لکونه او خواهشه کمپنیونه خدا آفر شو لکه ایل سی ایس شو ال کالکوریر شو ال دا سه ایمنٹ پیش ولا خو چون کې متا د کور طرف نه دا مشوره وا چې یوزل چې دا جوائن کا نو برینڈ جوائن کا برینڈ بالکل نو برینڈ زکه جوائن کا چې دا بو وی لکه خلکو ته خدا یا چې روشه دلته کې پهلم جو وخت سي پهلم جو سیستم چیک کړي پهلا تو سه خپل شپمنټ چیک کړي چې تو سه شپمنټ چې تا لوړ دی یا چې تن ریسیو شو دا تو سه کیم پروسس شو دا په هغه پروسس مطابق تو سه د زړه کیم فیصله دا هغه وکي بیا نو موست ٹرسٹیبل کیم سیستم دا د کوریر ولا یعنی د سندینګ ریسیوین ولا اکارڈنگ ٹو می زب تو سجیسٹ کروں کہ آر ٹی سی ایس تھا میں تو اطلاعش ہوئے پل علاقے کے سوکا طریقے سرا لجن حق ہوئے ریسیو کون حق ہوئے اور سوکا بالکل ٹرسٹیبل یہ ندا دادا سے بالکل دینے پر ساک ہوئے ان شاء اللہ تو سر ہمیں ملے ویڈیو کو نیکسٹ ویڈیو کے ای ٹی ایم سے موتا دا ٹی سی ایس کیم ڈال دے کے آفس کے سمرا ہائی دو والا امرادو ایک گھنٹے تیروں کو اجازت اللہ نگہبان